شکیب الحسن هغه خوب چې مخکې د لوبو کولو لیدلی و رښتیا شو. او همداشان نن لوبه کې شکیب الحسن د 2011 نړیوال جام د یوراج سنگ ریکارډ هم مات او ځان یې ثبت کړ. چې څنګه ریکارډ دی اول راځو د لوبې معلوماتو ته. د 2019 نړیوال جام د لوبو په لړ کې د افغانستان او بنګلادیش لوبه ترسره شوه. پچیا ټاس افغانستان وګټلو او بیټ بلنه یې بنګلادیش ته ورکړه. دا لوبه د ساونډ پین په همشیر باول لوبغالی کې ترسره شوه. په افغان بلرانو کې تر ټولو ښه باولینګ مجیب الرحمن وکړ. هغه په لسو اوورونو کې 9 منډې ورکړې او 3 لوبغاړي وسوځول. د بنګلادیش دوه مجربو لوبغاړو مشفق الرحیم او شکیب الحسن تر ټولو ښه بیټنګ وکړ. مشفق الرحیم په 3 او شکیب الحسن په 1.5 منډو وسوځېدل. محمد نبی په لسو اوورونو کې 1.4 منډې ورکړې او 1 لوبغاړی وسوځوه. رشید خان بیا په لسو اوورونو کې 1 کس هم ونه سوځو او 2.5 منډې پرې جوړې شوې. دولت زدران په 9 اوورونو کې 4.6 منډې ورکړې او 1 لوبغاړی وسوځوه. ګلبدین بیا په لسو اوورونو کې 2 لوبغاړي وسوځول او 6.5 منډې پرې جوړې شوې. چې د بنګلادیش لپاره لوبډلې په 4.5 اوورونو لوبولو او د 2 لوبغاړو په سوځېدو سره 2.3 منډې هدف افغانستان ته ورکړ. په ځواب کې افغانستان ښه پیل وکړ خو منځنۍ برخه یې کمزوري وه. د افغانستان پیلوونکو لوبغاړو ګلبدین ایب او رحمت شاه ښه پیل وکړ. چې ګلبدین ایب په پوره 15 بالونو 4.5 منډې وکړې چې د شکیب الحسن ښکار شو. ورپسې رحمت شاه هم په 4.6 منډو د شکیب لخوا بیرته ولیږل شو. همداشان حشمت الله 11، اصغر افغان شل، محمد نبی 0، اکرم علی خیل 11 منډې وکړې او رناوټ شو. چې وروسته نجیب الله او سمیع الله شینواري 1 منډې مخته بوتلې. خو نجیب بیا په 3.6 منډو د شکیب ښکار شو. زموږ د شپږیزو باچا رشید خان په 2 منډو ویکټه له لاسه ورکړه. دولت په 0 او مجیب هم په 0 له میدانه بیرته ستنه شول. نو له دې سره بنګلادیش په 2.6 منډو دا لوبه وګټله او شکیب الحسن دوم لوبغاړی شو چې نړیوال جام کې له 500 زیاتې منډې او 15 ویکټې ترلاسه کوي. له دې مخکې یوراج سنگ 2011 کې آیرلینډ خلاف